ډېر ډېر مننه جی د پښتون ټایمز په حوالہ یا د پلارا مونږ د کاریډور په حوالہ سره خپل وطنوال پوی ول غواړو او دا ویل غواړو چې د دې ماضی حال او مستقبل سدي زموږ سره تګلارې سدي کاریډور چې کوم ته چین پاکستان چاینا پاکستان اکنامي کاریډور ویل کیږي دا بنیادی طور باندې د چین د حکومت ضرورت وو ځکه چې هغه د قطر هرمز نه بیجینګ ته چې کم تیل او ګیس وړي نو د هغه فاصله 2900 کیلومتره ده بیا چې کله بیجینګ ته ورسی واپس کاشغر ته راوړي نو 1600 کیلومتره نور اوږد شي نو دوی ته لنډه لار پکار وه او بیا په چین کې د مغربي چین غریبو نو الته د مذهبي او د کامی جدای تحریکونه شروع شول په تیبت کې د قوم په نوم په سینکیان کې د مذهب په نوم به دا تحریکونه شروع شو چین دا سوچ وکړو چې ځکه د خپلو غریب مغربي چین ته کاریډور ورکما نو د دې ګیلې به ورکې شي ځکه چې اقتصاد به ښه شي دا خیال وو چې امدا کار کزه پاکستان کې مکمان او په پاکستان کې ام په فاټه کې د مذهب په نوم باندې او په بلوچستان کې د کام په نوم باندې یو بغاوت روان دي نو پاکستان هم په دې خوشاله شي خود دینه علاوه ور سره دا مطلب هم چې کوم لار د ټول نه لنډه او هر موسم ته موجوده نو دا بحث شروع شو د جنرال پرویز مشرف په دور کې د دې اولنې لارې چې کومه وا د مستوج یعنی خنجراب مستوج دیر فاټا ګوملزام دریای جوب سره سره جوب کلا سیف الله کوټا ناګ بسیما ناګ پنجګور گوادر تل دا لارې اسلام آباد خو خنکړه دوی ملاره بچوا هغه امدا موجوده شارکرا کرمو یعنی خنجراب گلگت شارکرا کرم شارکرا کرم چې کله بشام تراشی نو د بشام نه خوازه خیلته د خوازه خیلته منګوره منګوره نه ملاکند به د درګې پلاره دلته پټن یو ټنل به جوړېدو سورنګ به جوړېدو د هغه نه پس به بیا مردانو په خبر بو او دسه بتلو د چکملاره مخکې مو خوړه دا لاره ام اسلام آباد قبول نه کړله درې ملاره بیا دا و چې تاکوټ د تاکوټ نه حویلیا پورې حویلیا نه هریپور د هریپور نه سوابه پیښور او د پیښور نه بیا اف ار کوهاټ کوهاټ بنو کرک ولکې مروت داسې مطلب دا مې دا قبول شوی و دا د مشرف په دور کې قبول شوی و خو په دې دوران کې د نواز شریف حکومت راغله د نواز شریف په حکومت کې هیڅ ته معلومه نه و دغه لار پټ په پټه بدل شو د دغه لار په مقابله کې یو بل لار راغله چې هغه د برهان نه اول داوا چې د برهان نه اسلام آباد ته تاو شو اسلام آباد نه لاهور موټر وی لاهور نه ملتان ملتان نه سکر حیدرآباد کراچی او التا کوستل های وی باندې گوادر ته نو په دې باندې لنجر اوچته شو دا د نواز شریف دور په دې کې د نواز شریف وزیر حسن اقبال بداویل چې موږ لاره نه بدل کړې کچا ثابت کړه چې موږ لاره بدل ده نو زبې استعفا ورکم زبې سیاست پریدم کچا را ته په خوانی لاره خودره نو زبو منم چې زپړ شوم نو د هغه لپاره یو تحریک راوچت شو پاکې د بلوچستان د خبر پختونخوا اسمبلی د اسمبلی نه بهر زموږ په شان به وسه خلک ټول راوچت شول نو په اتهشتم مې باندې 2015 اتهشتم مې 2015 باندې د پاکستان وزیر اعظم نواز شریف په دې مجبور شو چې آل پارټیز کانفرنس را ووړي او په هغه کې مغربي لار زمونږ لار ته مغربي ویل کېږي مغربي لار باندې اتکومي اتفاق راي شو په هغه باندې ټول خلک خوشاله شو په هغه کې چې کوم لار دی فیصله کړي و نو هغه برهان داودخیل میاوالی داودخیل میاوالی نه بل لکی مروت تطلو د لکی مروت نه ما یارک ډرس بیل خان درازنده جوب کلا سفولا او دسه با گوادر تطلا منګ په 13 روزه کې یعنی اوس روزه دا په 13 روزه کې دا تحریک شروع کو چې دا چکم دی اعلان کړی دا خود دروغ دی په بجټ کې خدا هر شد دی لاهوري روټ تور کړی دی
په دې کې زمونږ درې میاشتې ولګېدلې چې سیاسي ډلو ته لاړ شو. په دې کې مونږ د دیز په خبر د خیبر پختونخوا ټولې ضلع بیا درازنده ژوب کلا سیفولا کوټه بیا ټول سیاسي ډلې د بلوچ سیاسي پارټو نراواله تر پیپلس پارټي پورې د سینټ نراواله تر صوبې اسمبلی پورې ټولو خلکو سره ملو شول. په هغه کې دا ټول ثبوتونه چونکې تحقیق مو کړو کتابچره سره وه هغه مونږ دوی ته پیش کړله. په هغه باندې نوی تحریک راوچت شو چې دا تاسو خو دوکه کړې ده. نو د هغې دوکې چې کومه مو ثابته کړله چې دوی مغربي روټ سره یوه انا نه ده ساتلې، نو دغه په 15 جنوري باندې یو بل آل پارټیز کانفرنس وشو. 15 جنوري 2014 په هغه 15 جنوري 2014 کې بیا نواز شریف لیکلي ورکړل چې مغربي روټ به زه 15 جولای 2013 ته مکمله همه او د دې باغه ټول حقوق وی چې کوم لاوري روټ ته دي. نن موږ بیا په داسې ماحول کې ناست یو چې د کاریډور اخرنی بجټ اوس پیښ شوی دی، په دې کې بیا مغربي روټ نشته. مغربي روټ اوس چې دوی کم جوړ کړی دی پاکې برهان نشته، پاکې داود خیل میاوالی نشته، په هغه کې یو بل لار جوړه کړې ده د پینډې حکلنه فتح جنگ، د فتح جنگ نه پینډي گیپ، د پینډي گیپ نه تراب، د تراب نه سکندر آباد مساخل. دا مرکزی روټ دی، دا مغربي روټ نه دی. دا به د مساخل میاوالی نه زی بیا دریا خان، د هغې نه ډیره غازی خان، رتو ډیرو، ډیره الایار، بیا به خوزدار، هلته به د ناک پنجګور ته تاویږي او بیا به گوادر ته رسي. نو په دې کې د مساخل میاوالی نه د ډیر اسماعیل خان تحصیل یارک ته صرف 15-15 کیلومتره سړک راکو، دې ته اوس وایي دا مغربي روټ ته. دا نور ټولې وعده چې د نواز شریف صاحب کم د صوبې سره کړې وي، کمی په آل پارټیز کانفرنس کې کړې وي، کمی چې محترم اسفندیار ولی خان سره کړې وي، کمی چې مولانا فضل الرحمان صاحب سره کړې وي، کمی چې کم د صوبایي حکومت سره لیکل کړي وو، کمی چې د بنو په جلسه کې ویلي وو، کمی چې د ډیر اسماعیل خان په جلسه کې ویلي وو، کمی چې د مانسیرا سوات او د تاکوټ په جلسو کې ویلي وو. دا هیڅ نشته، ټول دروغ دي. اوس بیا صورتحال داسې دی چې کاریډور یې زموږ نه پغلا وړې دی. کاریډور اوس دی سر کاریډور د سړک ډوم نه دی، صرف کاریډور ټول اقتصادي مسله ده. په کاریډور کې سلور لاینونه دي چې د کاشغر نه به تر گوادره پورې ځي. په هغه کې یو د تیلو ګیس پایپ لاین، بل د ریلوے، جدید ریلوے، د یورپ ریلوے، دریم دی موټروے، سلورم دی فایبر اپ ټیک کیبل چې ابل زمونږ د کیبل بلشن تکي تیز به کی، ډیر به جدید کی. او دا کاریډور هر شیبه نیخ په نیغه په ویډیو باندې ښکاری. نو د دې سلور شینو د پاره درې لوازماتو، نو هغه د کاریډور برخه وي نه شینو د سلور خو لاین نو درې شرطونه. هغه کې یو د بجلی نظام بدلول، د بجلی نوې منصوبې جوړول، او بیا د ګیس منصوبې جوړول چې د بجلی او د ګیس لوډ شیډنګ نه وي. او ردونکي به په دې حیران شي چې په دې کې یو شی هم خیبر پختونخوا فاټا بلوچستان ته رانه کو، دا ټول لارې بیا په لاهوري لاره باندې جوړل. په هغه کې 3.5 اربه روپو چې د بجلی منصوبې دي، دغه ټول په لاهوري روډ باندې کړې. زمونږ د اوبو ارزانه بجلی چې د 1 روپۍ نه کم یونټ په کم باندې یو یونټ جوړیږي، هغه به اوس 23 روپۍ پورې یو یونټ ګرانه بجلی د کوېلې، ډیزل، فرنس آئل، د شمسی او د هوایی نه جوړیږي، او هغه به بیا واپس په مونږ خرڅوي. نو زمونږ د بجلی، د اوبو بجلی به یو تباه شي. دویم دا دی چې په دې کې به نظام چې کم بدل شي، نو هغه نظام د بجلی نه د نظام د بدلون لپاره 200 اربه روپۍ وي، هغه به صرف د فیصل آباد او لاهور په منځ کې ولګي بس. نو دا نمونه به زمونږ صوبه د بجلی بوج دشي جوړولې. د کاریډور نه به 10,000 میگاواټه بجلی جوړیږي. 10,000 میگاواټه بجلی به د پنجاب نه علاوه بل ځای ته تللی نه شي، ځکه چې زمونږ د تارونو نظام داسې دی چې بلوچستان د 1500 میگاواټ نه زیات بوج دشي اوچتولې،
خیبر پختونخوا د 1500 میگاواټو نه زیاته بوج نشو چتولې، سند د 1500 میگاواټو نه زیاته بوج نشو چتولې، پنجاب به د 25000 میگاواټه بجلی بوج چتولې شي. نو په پنجاب کې به لوډ شیډینګ هم ختم شي، دا کارخانه چې کم لګي دا هم ټول په پنجاب کې لګي، هلته ایل این جی ورکړه چې کم لیکویفایډ نیچرل ګیس دا به هم هلته لګي، صنعتي زونونه یا تجارتي مرکزونه به هم هلته لګي. نو د دې مطلب دا شو چې ټیکنیکلی به زمنګ د نور ټول صوبې خفاټا، خیبر پختونخوا، بلوچستان او اندرونی سند دا د دینه محروم شي، ګلګت بلتستان دا به محروم شي. دا اوس کاریډور کا زمنګ پلار راخلی وي راشي، نو زمنګ پلار چې راشي نو هغه لنډه ده، شپږنیم سوه کیلومتره لنډه ده. نو یو انسان که شپږنیم سوه کیلومتر د دې طرف نه لنډ لاړ شي، شپږنیم سوه کیلومتر د هغې طرف نه لنډ لاړ شي، نو دغه دیارلس سوه کیلومتره شو. دیارلس سوه کیلومتر که موږ کاریډور ته وګورو چې په ورځ کې 15000 ټرالې پې ځي راځي، نو هغوی ټولو ټرالو ته چې د 1500 کیلومترو بچت کې دی، نو په یو کال کې دا قیمت د برابرولی شو. بیا دا چې زموږ روټ وو دا د لړې نه، دا د سیلابونو نه دا محفوظ وو. د پنجاب روټ په یخنۍ کې لړه او په ګرمۍ کې سیلابونه دي. بیا دریم دادا چې زمونږ روټ افغانستان ته نږدې دی، وسط ایشیا ته نږدې دی، نو دا هغه مستقبل چې کم دی وسط ایشیا دی، نو دا د هغې په زړه کې دی. ځکه دې ته د کاریډور جاله ویلی چې کله د پنجاب ته تو شو نو بیا خو د کاریډور جاله نه شي کېدی، هندوستان سره دوی تجارت نه کول غواړي، نو بیا خو صرف د پنجاب شو د بل چا خو نه شو کېدی. په دې کې بل فائدہ زموږ په لاره کې دا وه چې دې کې زموږ د علاقه چې کومه ده، دا د 1913 کال چې کوم د پاکستان وشو، په دې کې په ټوله نه محرومه غریبه رستو پاتې پاتې شوې ده. نو د دې نه به دا به د پنجاب برابره شوې وي، چې دا د پنجاب برابره شوې وي نو ټول پاکستان به تونګره شوی، د ټول پاکستان تونګري به، د دوی روزګار به ختم شوی، بیروزګاري به ختمه شوې وه، دوی ته به تعلیم راغلی وو، ملک به په یو ځای ترقی کړی وه. خو دغه په موږ پیرزونه ده. د لاهور په لاره باندې ما څه وای دی نه چې د دوی یعنی پمون کراشی نو پنجاب ته توانم نه، زګه چې دغه موټروی مخ کې نشته دی، ریلوی مخ کې نشته دی، زموږ خونه ریلوی شته نه موټروی شته دی، د پاکستان لس موټروی دی. ټول د دې اوګدواله 2000 کیلومتره دی. په دې کې د خیبر پختونخوا د ټولو پختونخوا برخه صرف 15 کیلومتره ده په 2000 کیلومتره کې. نو هغه کاریډور زموږ په لار لاړ شي نو پنجاب ته خو توان بیا هم نشته، خو که د ده په لاره لاړ شي نو بیا موږ په دې پیړۍ کې نور بیا د ښه مستقبل سوچونه نشو کولی. که دا زموږ په لاره لاړ راشي نو زموږ بیروزګاري ختمی کی، زموږ د تعلیم مسله حل کیږي، زموږ ټول خلک تاجران کیږي، زموږ صنعت زیاتیږي، زموږ مدنیت په کار راځي، زموږ دهشتګردي ختمیږي، موږ له امن راځي. دا چې موږ له نه راځي پنجاب ته لاړ شي نو د دې معنا دا ده چې زموږ دهشتګردي دوی نه ختمول غواړي، زموږ سرمایه کار به مجبور وي چې خپله سرمایه به وړي پنجاب ته، هلته به بد کیږي. او د ګلګت بلتستان نه راواله، هزاره، فاټا، خیبر پختونخوا، دا نورې ضلعې، بلوچستان دا علاقې، دا به د پنجاب چوکیداری، مزدوري، دیاړي، کلینری، ډرایوري، بوټ پالشي یا د ټوپکباري نه علاوه بل هیڅ نه شي کولی. اوس کیسه داسې ده چې نن حالات داسې دي چې نن د کاریډور اخرنی بجټ پیش شوی دی، د کاریډور په نننی اخرنی بجټ کې هم زموږ کاریډور نشته. اوس چې نشته نو آیا موږ به همداسې کینو؟ نه جی، موږ داسې نه شو کېناسته. موږ صفا ویل دا غواړو چې روس هم راتلو هغه هم سوشلسټ وو، سوشلسټ روس راتلو هغه هم د گوادر ته تلل غوښتل. دوی ورته ووی چې روس کافر دی، کمیونست دی، د ده خلاف ټول جهادیان راجمع شو، روس ماتې وخوړله، د لسو لکو نه زیات خلک پکې شهیدان شول، د شلو لکو نه زیات پکې زخمي شو. دا اوسه پورې چې موږ کوم اور وینو دا د هغې په سلسله کې وو. نو چین خو هم سوشلسټ دی، چین هم دا د اوس روجه ده. پرون یې په چین کې په سنکیان کې په ماشومان یې چې کوم سټوډنټان دي د یونیورسټي په زور ورته وی چې ته به روجه نه نیسي، ته به ماتې، ځکه چې سوشلسټ ملک دی. نو هغه سوشلسټ ملک ته خو اجازت ورکوي، او هغه سوشلسټ ملک ته چې
اغم په مونږ را روانو ځکه چې لار زمونږ ده لنډه زمونږ ده خدای را کړې ده جغرافیه ده سده نو جغرافیه خو بدلیږي نه نو پنجاب دا وایي چې نه په دل مزه زما په لار لاړ لاشه د دې مطلب دا شو چې د پاکستان د تیر دښمنی هم د روس سره نه وه دا د سوشلیزم خلاف نه وه دا د اسلام دپاره نه وه د په وخت کې د دې دپاره وه چې افغانستان فاټا خیبر پختونخوا بلوچستان د دوی قسمت بدل نه شي اوس هم د دې دپاره ده چې چین دې راځي سوشلیستي روجې دې راباندې ماتوي په زوره خو په ما دې راشي چې زما مالي حالت ښه شي نو مطلب دا چې د پښتون د نخل کېږي د بلوچ د نخل کېږي د ګلګت بلتستان د نخل کېږي د فاټا زموږ پښتنو د نخل کېږي د بلوچستان د نخل کېږي نو اوس په دې کې موږ دا په لیکلو کې ویلي دي او هر ځای کې کوشش کړی دی د کریډور فرنٹ چې پاکي سیاسي ډلې موجودې دي دا زموږ متفقه فیصله ده چې موږ نورې د خپل قسمت کرښې په خپله راکاو انګریز راغی انګریز کرخه راکاګلې یو آزاد افغانستان شو بل فاټا شو بل نارت ویسټ فرنٹیر پامس شو بل بریټیش بلوچستان شو موږ منلې دا سه موږ منلې چې نعوذ بالله لکه د قران کرخه چی موږ تر نه پورې په عمل وکړو چې پاکستان راغی نو په دې کې یو بل کرخم اضافه کړه د عباسین تر مارګلې پورې چې زمونږ وطن وو د نور لسو شپږ پنځوسم پورې دا زمونږ وو د په نور لسو اویا کې د یو یونټ په خاتمه کې دامره نه جوړو یعنی اچھا کم انګریز کرخې وې پاکې یو بل کرخه زمونږ په وجود باندې جوړه شوه د کریډور هم دا نه منه کرخې وې دا ټول هم تاسو ته شروع نه بیان کړي دوی ته د دیر لاله قبوله نه وه دوی ته د منګورې لاره قبوله نه وه دوی ته د هریپور او د ثواب لاره قبوله نه وه دوی ته د برهان او د لکی لاره قبوله نه وه دوی دا چې کم په دروغ راته وای پنځه سال به پنځه پنځوس کیلومتره سړک د مساخل نه تر یارک ډېر اسماعیل خان تحصیل پورې دغه راته ښایي نو موږ دې ته دا اختیار نور نه ورکو چې اوس په کریډور کې هم ته هره ورځ نوی کرښه را کاګه ته لیکلي را کوا ته په ټول ملک په مخ کې اعلانونه کوا ته د ټولو پارټو سره یو ځلې منا په ټولو جلسو کې اعلانونه کوا او هغه ټول دروغ وي او بیا دې موږ معاف کړو نه جی موږ کریډور غواړو کریډور یو دی یو کریډور دی د دې یو لاره ده موږ لاهوري لاره نه منو موږ کریډور که غواړو دا د برهان نه اوس پخپله لاره غواړو د برهان نه په موټروے چې کم ته ایم ون موټروے وایي په دې د پېښور ته راشي د پېښور نه د لاړ شي بیا ډېر اسماعیل خان ته ژوب ته کله سیف الله کوټا بیا هغه لاره ټیک ته او په منځ کې د بیشام نه خوځاخیله منګوره ملاکنډ درګې مردان دې ته د یو لینک ورکړی شي دا زموږ مطالبه ده په دې کې موږ د دوی د بجلی منصوبې نه منو موږ د اوبو خپلې بجلی منصوبې د رب زموږ ولې وشي په کم قیمت هم وي ارزان هم وي موږ په دې کې د دوی د بجلی چې کم منصوبې جوړې شوې دي بخر غواړم نو په هغه کې 2,600 ارب روپۍ اندازه وکړي 2,600 ارب روپۍ د نواز شریف د ملګرو سرمایه کارو ته ورکړل شوې دي د هغې نمونه درته اخلو منشا ګروپ ته یو سل نوي ارب یعنی لس کم 200 ارب روپۍ داود ګروپ ته هارون ګروپ ته سچل ګروپ ته ټپال ګروپ ته د په دې کې 2,600 ارب روپۍ بغیر به ټینډر نه تقسیم کړي دي بغیر به آئینی اجازت نه شروع کړي دي نور موږ د احسن اقبال لاندې د نواز شریف لاندې کریډور فیصلې نه غواړو ټول دا دروغ دروغ دي د پښتون دښمنه خلک دي موږ د کریډور لپاره آزاد کریډور اتارټي غواړو کریډور اتارټي داسې دی عزیزانو لکه څنګه چې تاسو پېښور ډیولپمنټ اتارټي ولیدل نو حیدرآباد جوړ کو کوهاټ ډیولپمنټ اتارټي ولیدل نو کوهاټ جوړ کو کریډور خو ډېر لوی شی دی کریډور خو پاکستان چرته لیدل نه دی پلاننګ کمیشن آف پاکستان چرته تجربه کړی نه دی نو په دوی ولې جوړ کو کریډور اتارټي د جوړ شي پاکستان د ټولو صوبو فاټا ګلګت بلتستان برابر نمائندګي وشي او د هغې د ټیکنیکل مدد دی د چاینا نه واغستل شي دا د پارلیمنت یو داسې اداره ته کمیټې ته جواب دی چې په هغه کې بیا د سرور صوبو برابر نمائندګي پاکي د فاټا او د ګلګت نمائندګي او هغه ته جواب دی نور د پنجاب د پنجابستان کتن نشو منل دي د
پنجابستان نه منل چې دی د لګ یو بل پوه وو د چاینا پاکستان اکنامک کریډور به مونږ هغې ته وایو چې کوم په قدرتي لاره راغې خیبر پختونخوا نه تیریږي د خیبر پختونخوا نه بیا درې لارې قبایلو ته ځي یو د پیښور لنډی کوتل افغانستان وسط ایشیا بل بنو میرانشاه غلام خان افغانستان وسط ایشیا دریم یارک ګل واڼه شکی افغانستان وسط ایشیا بیا اوړي بلوچستان ته ژوب ته د ژوب کلا سیف الله کوټه ادینه بیا دولاریزي افغانستان وسط ایشیا ته بیا گوادر ترسی نو دیتا وایو مونږ چاینا پاکستان اکنامک کریډور دا برازی د پیښور بلاره چې دا ناراضی دا د لاهور بلاراضی دا د چاینا پنجاب اکنامک کریډور چاینا پنجاب اکنامک کریډور مونږ کته نه منو په هیڅ شکل یې نه منو څنګه نه منو او څنګه بکو په دې دوران کې صرف اوریدونکو ته به اسیم پته یې زمونږ د یعنی د پښتونخوا ولسی تحریک د کریډور د فرنٹ نورو ډلو او د پارلیمنٹ د پارټو ترمنځ لږ فاصله په دې تیر میاشت یوه نیمه کې زیاته شوه د هغې وجه یو خدا وه چې مستن جبهت الملا اسلام چې د کریډور فرنٹ برخه وه د هغوی مولانا فضل الرحمن صاحب او اکرم دورانی صاحب بلو ته نواز شریف راغوښتو نو هغوی د خپل طرف نه صرف دا چې د پنجابی کریډور حمایت یې وکړو لاہوری کریډور حمایت یې وکړو بلکې مونږ هم یو ډېر ځان خفا یا مایوسی خو د خدای نه راولي خو داسې ځان لا شو د هغوی کم از کم هغوی ځان را بیل کړو په دې دوران کې زمونږ لږ یو ګیله د بلوچستان د حکومت ته دا هو مونږ چې ګیلې نه کوو د پټو خلاف څه نه وایو خو د بلوچستان حکومت که غوښتلې نو دا اوس یې هم ګټلې شو په وخت هم ګټلې شو خو د بلوچستان د حکومت د ذمهوارو یا د هغې ډلو د ذمهوارو بنیادي مشرانو طرف نه به دا وه چې نه کریډور خو تلې نه دی کریډور خو مونږ ګټلې دی کریډور خو مغربي دی چې مغربي دی هر شیخه یې وړل نو څه شو بیا دلته زمونږ اسفندیار ولی خان محترم چې کله د نواز شریف سره ملاقات وکړو نو هغه چې په کوم نقطه باندې ورسره متفق شو مطمئن شو چې او دلته به موټر ویره کوي او صنعتي زونونه به چې کله د فرانس ته راشي اعلان به کوي مونږ د دوی ډلو ډېر محترم مشرانو ته وویل چې ګوره کریډور موټر وی نه ده کریډور صنعتي زونونه داسې نه جوړیږي تجارتی مرکزونه داسې نه جوړیږي چې په هغه کې د بجلی منصوبې نه ني د بجلی نظام نه ني د تیل سپلای د ګیس سپلای نه ني نو څنګه جوړې دي شي دا خو به سه دروغ را سره وکي خو بیا صوبایي حکومت تیر طریق انصاف چې کله بل پېش کول یعنی په دې کې چابیز موږ سره په لاس کې اوسم شته دي کاریډور هغه دادا چې د تاکوټو د حویلې په منځ کې شپږ کیلومتر سړک کزو موږ صبح نه کیور او دا ورته وایي چې تر څو پورې دې د کاریډور موږ تر اکړې نه تر هغې پورې زه تاته لار نه در کوم دا اسلامي هم ده د پښتو هم ده ایني هم ده داسې غلط خبره نه کوو دا قرارداد په اصل کې په 15 اپریل باندې وزیر اعلی هاوس کې د ټولو پارلماني لیډرانو په مخ کې چې کله ما ته وویل چې ته بریفینګ راکا ما بریفینګ ورکو پاکې فیصله شو چې دا قرارداد پیش کړو او دغه نه راتلونکي هفته پیر ورځ یعنی دا پیر و د راتلونکي پیر ورځ موږ ورته دریم ورځ وایو نو د دریم په ورځ یعنی د منډې په ورځ پیر ورځ دغه وزیر اعلی هاوس کې بیا میټینګ راغوتل شو د دې قرارداد لپاره هغه قرارداد کې اول خدا وا چې دا نقطه نه و نو ما اعتراض وکړو نو سپیکر صاحب چې څه ولیکو نو په هغه کې دوی وایي چې دا بهرحاله سم نقطه مولی کله پاکې د هزارې دوه درې منسٹرانو مخالفت کولو خو ماحول راته ټیک ښکاره نه شو بیا چې اسمبلی ته کله لاړو هغه قرارداد منظور نه شو
هغه په ځای باندې د احسان اقبال او فقیر وزیر سره میټینګ وکړو او د هغه میټینګ نه پسې میمورنډم اف انډرستانډینګ ایم او یو دستخط کړه او هغه ایم او یو باندې اطمینان ظاهر کړو. بس دا زمونږ د دوی ترمنځ فاصله سیوا کړي. اوس کیسه داسې وایي چې کله حکومت او پارلیمنت کې دننه پارټي د تاکوټ د هویلې په منځ کې قانوني آئینی د اسمبلی نه منظوره شوې لار نه خپلوي، نو بیا زمونږ په شان بې وسو خلکو دپاره لار څه پاتې ده؟ نو بیا زمونږ دپاره بله لار نه وه پاتې. ما سوی دی نه چې په کاریډور فرنټ کې کم د پارلیمنټ نه بهر پارټي وې، د هغوی سره مونږ خبره وکړه، هغوی په دې متفق شو چې بالکل مونږ ولس ته ځو او دا نیغ په نیغه وچ په زوره منې کوو. نو د هغې په سلسله کې مونږ بیا هزاره ته لړلو، بیا فیصله وشوله. اوس د محترم بیگم نسیم علی خان، د بابا حیدر زمان، د محترم فانوس ګوجر صاحب بیانونه به اوریدونکو اوریدلي کتلي به. مونږ د فیصله وکړله چې اوس د کاریډور واپس د ګټلو دپاره زمونږ تګ لار څه پکار ده. اول خبره خو دا ده چې ما سوی د دینه چې مونږ جلسې وکړو، هړتالونه وکړو، درنې وکړو، لنګ مارچونه وکړو، د دینه علاوه بله لار نه ده پاتې. د پاکستان په آئین کې تاسو ولیدله چې دا اوس بجټ بلاول بټو په شان سړی وایي چې دا د پنجابستان بجټ دی. کاش چې د پښتنو مشران هم دا ووایي چې دا د پنجابستان بجټ دی. کاش چې مولانا فضل الرحمن صاحب او محترم سراج الحق صاحب هم دا ووایي چې دا د پنجابستان بجټ دی. ولې نه د پاکستان، د پنجابستان بجټ؟ په ټول بجټ کې خیبر پختونخوا ته هغه ټول اعلان شوي شیونه یوم نه کور، هیڅ بجټ نشته زموږ دپاره. او ټول د اسلام آباد او د پنجاب دپاره دی. نو ځکه سندي لیډر بلاول بوټو صاحب دا وایي چې دا د پنجاب بجټ دی. تاسو د دې نه اندازه وکړئ چې د ټول فاټا دپاره، یعنی جنگ زده فاټا، زخمی پرهر پرهر فاټا، هغه فاټا چې دغه په سر باندې پاکستان 15 او یا عرب ډالر امداد واغستو، هغه فاټا، هغه فاټا چې دغه کور تباه شو، هر سړی کډوال شو، هر خور کډواله شو، د هغه د پر بجټ تی 24 اربا 24 نیم اربا. او د لاهور د یو ریلوی د پر بجټ چې کم دی 100 اربا. یعنی ټول فاټا د لاهور د یو ریلوی شپګم هي سره ده. نو دا وشونه ولې بنه کو، بیا ولې بده نه کو؟ یعنی دا د پنجابستان یو حد انتها ده. بیا کو به ځکه چې کده نه کو مبارزه، نو بیا راتلونکي نسل زمون خوشاله نشي پاتې کېدلې. راتلونکي نسل مونږ قربان کو، نو یو خو به خپل ضمیر ته د نشه دوایی ورکو چې وده شي، خپل ځان به ته به نشه ورکو چې وده شي، او یا به میدان ته راځو. اوس میدان ته چې راځو، نو زمون کاریډور فرنټ کې چې څومره خلک یو، ډېر بې وسه خلک یو، نو اول خو اوریدونکو ته دا خواست کوو چې په دې کې په هر حواله سره زمونږ سره مدد وکړي. په ټول نه اهم مدد انساني مدد دی، یعنی ذاتی مدد، جسمانی مدد. چې هغه راشي، مونږ د اختر نه پس انشاءالله په تاکوټ کې جلسه کوو، او په ډېر اسمیل خان کې جلسه کوو، په خیبر پختونخوا کې جلسه کوو، د هزارې، د منسهرې، ابډآباد، حویلیان، بیا دخوا چې راتاو شو نو بشام، منګوره، او بیا زو پېښور شو، مردان شو، ژوب شو، کله سیف الله شوه، کوټه شوه، په دې کې جلسې انشاءالله کوو. د جلسې سره چې کم هړتالونه کېدی شي، کم درنې کېدی شي، دا کوو. په دې دوران کې سوالونه به راوچتېږي، دا که موږ نه راوچتېږو دا به راوچتېږي. مثلا دا سوال به راوچتېږي چې اخر د پاکستان په دې آئین کې د پنجاب دومره زورور ولې دی، او د درې صوبې دومره بې وسه ولې دي؟ دا ځکه داسې ده چې دا د پاکستان آئین چې کم تړې متبرک آئین وایي، دا متبرک ولا کوي، دا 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 د دغه په دور کې نه راغلی، دا د اصحاب کرام په دور کې نه راغلی، دا متبرک آئین نه دی. دا چونکې د پنجاب آئین دی چې پنجاب څه غواړي فیصله به کیږي، ځکه متبرک دی. که دا د پښتونخوا په وس کې وي نو دا متبرک نه و، که دا د بلوچ په وس کې وي دا متبرک نه و، چې کله بنګال و نو داسې آئین نه و. نو د آئین سوال به راوچتېږي، د پنجاب سوال به راوچتېږي، د دینه علاوه به دلته د طبقو سوال راپوچتېږي.
د تبکو سوال بډر خطرناک راو چتیږي چې ا د دې ملک سرمایدار دا غریب بس ټول مر غریب ساتل غوړي چې دوی نسونه دې هم سبقونه وي په پدې کې بده دهشتګردي سوال راو چتیږي عزیزانو د دهشتګردي به دومره اهم سوال راو چتیږي چې کوم یې نم کو خلک به کوي چې وګوره پاکستان ای پنجاب د دهشتګردي ټول مراکز خو تاسو ته لري زه د مورچای ما نو ته کریډور چې نه رکھے دی مطلب د دهشتګردي نه ختمه نو چې دهشتګردي نه ختمه نو زما دا ټول مریض ټول زخمیان زما ټول کړاو ټول کډوال توپ کورونا تبعی دا زما بې عزتی دا هر څه ستاسو دلاسه شوی دی دا ډېر خطرناک سوالی دا به ډېر انتها ته د عمل کو رسی دا به دومره دغه شي چې دا به بلوچ پښتون یو بل سره یوځای کی دا به محکوم طبقه یو بل سره یوځای کی دا به د گلګت نوالا تر گوادر پورې دا به ټولو کې ان شاء الله اتفاق راځي دا به د پنجاب په مقابله د نور قومونو یو جنگ جوړیږي په دې کې که فوج وردان کی نو په فوج به موږ ځان سوال پیدا کیږي ګوره جی دا د فوج په والا سره ټیک ته موږ نن سبا ډېر کړه کړه دلی خلک یو موږ د فوج زور ولیدو شته یقینا شته د ټوپک ډېر زور وی د اف 16 ډېر زور وی د جاز زور وی د توپ زور وی د ټمبم ډېر زوري خو یا خدا حل دی چې ټمبم را وغورځوي ټول پښتانه مړ کی نو بیا خو به د اوازونه نه وچتي یا کدا ټمبم په موږ نه غورځيږي نو دا سوالونه به خامخا را وچتيږي چې نن د پاکستان فوجا ته د پنجاب د فائدې لپاره بلوچ پښتون سینده ګلګته ټول وره وجدي ته آیا یعنی دې قومي فوج دې کنه دې د پدې کې بډې بین رکوانی سوال نه راوچتي مستن دا کاریډور چې کندې دا د چین او پاکستان ترمنځ د دوه ملکونو ترمنځ مایده ده د دې دوه ملکونو ترمنځ مایده چې کوم بي اده کوم متحده د قانونونو تابع وي اغه داسې نه ده چې کني دوه ملکونه خپل خپل خپلو کې ترخصو وي او دومره غټه منصوبه به په پکه باندې اقوام متحده ملل متحد ځنې شکونه نه پوره کوي پوره کوي مثلا د گلګت د کاریډور روان دي د رازی زمونږ تاکوټ ته تاکوټ نه حویلی ته په دې دوران کې د سروي کړي دا ماحولیاتي سروي کړي دا چې ماحولیاتي سروي کړي وي مونږ ته یو خي چې ماحولیاتي سروي به د درې کوي یو به د خیبر پختونخوا ماحولیاتی اکټ 2014 یو د وفاق اکټ یو د اقوام متحده چې دا نه کړي مونږ د پاکستان عدالت تم تلی شو خو د ټول نه اهم خبره دا ده چې بین الاقوامي عدالت تلی شو بین الاقوامي عدالت لپاره مونږ کمزوري خلک یو زه په خپله یو هفته پس انشاءالله بهر ارادم ده انګلینډ ته به ځمه زمونږ د پاکستان نه بهر چې کوم اوسېدونکي پښتانه دي هغه د کریډور په سلسله کې ډېر پوه هم دي او په دې کې ډېره ملګرتیا هم کوي ډېره همدردي هم در سره نو د هغوی سره مطلب صرف دا و چې اے پښتنو تاسو خو زمونږ د اور نه بدل لرې وخت تېروي په آزاد ملکونو کې وخت تېروي خدای هم ډېر خوشحاله ساته خو یقینا ستاسو خپل وطن هم یادېږي او تاسو خپل ضمیر هم وطن هم وینم دغه ده او تاسو مونږ وینو دا وینه ستاسو نه یو خدمت اړو سر چې کله مونږ دلته به وسه شو نو آیا د پاکستان نه بهر اوسېدونکي پښتانه به دا کیس بین الاقوامي عدالت ته بوتلی شي کنه د هغوی دپاره به دا چنده جمع کړی شي کنه ځکه چې مونږ خو که دلته د جلسو دپاره دا چنده جمع کړی شو مونږ دلته جلسې وکړو مونږ دلته خلکو ته ورسو زمونږ به دا هم ډېر لوی د خدای پاک لوی مهرباني به وي چې مونږ خدای په دې ورسی خو کومګ دا په دې کې ونښوا نو په دې کې تاسو مهرباني وکړئ زمونږ لپاره مدد زمونږ ملګرتیا وکړئ اوس اهم سوال دا دی چې په دې کریډور پر مونږ دونه ولې ونخلو دا ډېر اهم سوال دی او ځینې ملګری دا سوال کوي چې دا کریډور دومره تاسو ولې دوم کریډور په اصل کې مکمل اقتصادي خبره ده کریډور سړک ته کریډور بجلی ده کریډور تیلو گیستی کریډور کارخانه ده کریډور تجارت ده کریډور روزگار ده کریډور زمنګ د بیروزګار خلکو یعنی د بیروزګاری خاتمه ده کریډور زمنګ مسافر چې کم یو کروڑ خلک پښتانه د خپل وطن نه بهر مسافر دي او زمنګ ټوله ټپی د سفر په حواله سره دي هغه به واپس راځي بیا
دوی الته چې په دبي کې سمره غټي نو دلته د ژوب نه د خپل مڼي یو سی خپل انګور دی یو سی اړم چې ته د راشي او د اړم چې نه د هغه سامان راوړي واپس ته کوټه کې خرڅ کی دی په د یو پیره کې چې سمره غټي دومره دی په عربو کې په یو میاشت کې نه غټي نو دا اقتصادی ټول بدلون چې دی چې کم د پدې کې لوډ شیډنګ هم دی یعنی کریډور کې شر ده چې لوډ شیډنګ به ختمي کی ولې نه شي ختم زموږ لوډ شیډنګ موږ د خپل ضرورت نه زیاته بیدی پیدا کوو پنجابی رانه یو سی هغه پیسې هم نه راکوي او لوډ شیډنګ هم د ټول نه زیات موږ کوو ولې نو نور لوډ شیډنګ برداشت کوو نو لوډ شیډنګ هم د دې برخه ده ګیس هم د دې برخه ده تیل هم د دې برخه ده او د پښتنو جغرافیایي وجود سوال دی اهم سوال دی دا به یقینا راوچتي دا به دومره زیات په زور سره راوچتي چې پنجاب خو په خپل تکبر کې یا په خپل خودغرضي کې دا چرته ونه پیژندل دا بنگال دغه نه په اکثریت کې چې کله په اکثریت کې و نو د بنگالو دا شوق و چې بنگالیانو چې فوج ته راشي دوی د فوج نه د منع کولو دپاره صرف یو په قانون کې ترمیم وکړو چې د فوج دپاره هغه سړی برته کېدی شي چې د چا اوچتوالی 15 فوټه شپږ انچ وي نو په ټول بنگال کې داسې سل کسان هم نو ټیټو چیټو حالانکه د چیټ خلکو یا ټیټ خلکو د جنگ سره په ټیټو دنګ کې خبره نه ده دا پخوانی د مکی ولا جنگ خو نه دی دا خو هغه نه دی چې په غاړه یو بل ته ورغی را یو بل رو پر ځای دا خو د ټیکنالوژي جنگ دی په جاس کې ناستې په ټینک کې ناستې ټوپک شاته ناستې نو هغه ډس کې کچرته د کم کد والا جنگ نشی کولے نو بیا خو چین جنوبی کوریا شمالی کوریا جاپان دیتا خود سر نو بیا فوج ساتل نو پکا خو پدی بنی بنگال والو ز بنگال اکثریت والو اے د فوج نہ منے کو پنجابی فوج تراغے بیا چ کلا بنگالی خپل فریادونه شروع کړ په 15 کال کې دن دن را پاسو چې زما حق راکی نو په وخت دی وی چې نمنګ ته بنگال د بنگال خلک نه دی پکار مونږ ته خوره پکار دا نو دوی دام تکبر مخ کې لیدلې دي التم دا انجام شوی دی نو د تکبر خو د خدای مونږ د تکبر نه ساتي او خدای دې همیشه د تکبر ولا خلکو ته شکست ورکي که زمونږ اجزانو د وجه نه د متکبر خلکو شکست راځي نو دا خو د جهاد خبره ده دا خو د نیکی خبره ده دا خو د خیګړې خبره ده باید چې په دې کې یو بل ته لاس ورکو او بل اخره نه چې خلک ته پوس کوي دوه ډېر هم سوال نه کوي یو دا کوي چې چېرته د پنجاب مونږ له دکره کوي مونږ ته دا وایي چې د ملک نه وځي دا ډېر خوشبینه خلک دي دیکه چېرته راکوي دیکه خو بنگال ته مور نکړه بنگال چې تلو تلو دیرش لکه خلکو قرباني ورکړه حالانکه آپ اکثریت کې تا به څنګه پرېږدي دا د دیکه کوي نه دی دا وایي چې د ګلګت نه راوالا فاټا خیبر پختونخوا تر بلوچستانه پورې خلک اندورنسید خلک دا به زما بوټ پالش کوي کنه دی به زما چوکیداری کوي کنه دی به زما ډرایور کلینر وي کنه نورې څه حیثیت دی نو د دا اخرنی سوال دا دی چې خلک دا وایي چې دا پختونخوا ولسی تحریک یعنی مونږ چرته پارټي جوړېږو یا الیکشن به کوو اے عزیزانو که مونږ چرته الیکشن وکړو که مونږ چرته د ستاسو نه ووټ وغوښتو تاسو مونږ په ګولې وولې مونږ بچرې الیکشن ته لاړ نه شو مونږ پارټي نه جوړو مونږ د پښتنو ترمنځ تفریق نه راوالو مونږ په هیڅ چا پسې هم خبرې نه کوو ګیلې به البته په خپلو کې کوو خو ګیلې به هم په طریقه یي خو که چېرته مونږ یو ځای شولو اوس دا اخرنی دی چې آیا مونږ کولی شو ولې نه شو کولی خدای پاک انسان رالیږلی دی د خلیفه د دې دنیا دپاره انسان به وغواړي کمونه به وغواړي بیا به بدلون نه راځي او خدای پاک وایي چې زه د اخ کام حالت نه بدلوم کم کام چې د خپل حالت بدلول لپاره په خپل هڅه نه کوي راځي چې هڅه وکړو او د خپل قسمت بدل کړو د چاینا پاکستان اکنامک کریډور په حواله سره په دې کې یو خبره خو دا ده چې دې تک د قسمت بدلون کې منصوبه وایي نو دا قسمت بدلون کې منصوبه د چین دی وجه نه ده دا د گوادر دی وجه نه ده دا څه خو کراچی مشته دا څه خو پورت قاسم مشته اخر په د گوادر کې دا څه کمال دی چې دا به د دې دی وجه نه به قسمت بدلیږي نو د گوادر کمال دا دی چې دا د خاور نه نیخ په نیغه د سمندر بالکل ژور لاندې تللی دی دویمه دا ده چې د په سمندر کې د سمندر دلته پلن شوی دی
اوس چابهار کې هلته تنگ دی دلته پلن دی نو سمندر کې دته د گاړو ادرول د بحري بیړو ادرول لا محدود ځای دی دا نمونه په ګراوند باندې لا محدود ځای دی او بیا چین تلن پر وځي اوس چین خپل فائدہ خو ګوري دوی ته مونږ پیغام دا ورکو ورکړم دی دوی کونسلر سره مونږ خبرې کړې دي دوی ته خطونه مونږ لیکلي دي ای میل هم ورکړې دي د دوی اخبارات هم کوم لیکلي دي دوی ته مونږ دا ویل غواړو چې ګوره جی چین کدل ته راځي او پختون او بلوچ خوشحاله نه وي نو دا کریډور نه چلیږي دا په امغه لاره بزی چې کم تا د ټول اول ټاکلې وا پاره کې د چین د ټول نخ غوا دی چې د سلورو لارو کې اسلام آباد د سلورو ملار اخر کې د ثوابې هری پورو په خبر دا منلې وا نو دا نو شریف بدل کړه اوس که د دومره خود غرضه شو چې د خپل غرض د رسولو د پاره د پنجابی په شا ادرې دو نو پښتون افغان خو د امریکای او د روس سره جنگیدل دي برتانیې سره جنگیدل دي مونږ ولې په دې باندې مجبورې چې د سره جنگیږو زمونږ د سره هیڅ جنگ نشته دي د په دې خبره پوه شي چې لکه څنګه چې د ټیک ګڼل یو ډېر خستا د سوچ کړو چې د غربي چین لانجه دادا چې غریب پاتې شو نو محرومي زیات شوې محرومي زیات شولې نو الته په تیبت کې ورته کامی بغاوت شو په سینکیان کې ورته اسلامي مسلمانۍ بغاوت شو هم دغه حل زمونږ دی زمونږ په فاټا کې مذهبي بغاوت دی په بلوچو کې قومي بغاوت دی د دې بدوړو د بغاوتونو زمونږ د بغاوتونو علاج دا دی چې کریډو د زمونږ په لار باندې راوستې شي کده سې نه کیږي نو موږ که صرف یو فیصله ورکو په دې نورو ټولو کې چې مخکې موږ ذکر وکړو انا کامم شو مثلا خدای دې نه کی موږ دا فیصله وکړو چې موږ د چین د قرضې چې په پاکستان باندې دي دا نه درکو چې زما دین از د پنجاب قرضې ولې ورکم موږ کمی تور باندې کم اس کم په دې خو کې حکم یابې دي شو نو چین بس کوي نو ځکه چین ته په کار دادا چې هغه مهرباني وکړي اده د ځان نه هغه استعماري ملک نه جوړي موږ په دې لړکې د پښتون ټایمز ډیر مننه کوو چې دا د کارسف کاریډور نه بلکې د پښتونونو د ټولو مسلو په حواله سره یو داسې آزاد او بے باک خدای پاک موږ لا میډیا راکړه د اخبار په شکل کې د ویډیو په شکل کې چې دغه لیکي او بیا په انګریزي کې لیکي په انګریزي کې لیکل چې کم دی د دې معنی شو چې د دنیا ترسي نړۍ ترسي نو زمونږ درد چې نړۍ ته ورسي نو نړۍ زمونږ مخالفه نه ده نړۍ به زمونږ ملګری نو پښتون ټایمز پاکه مونږ د نړۍ سره تړي ودا ډېر مننه ده په اخر کې دا ټول اوریدونکو ته ویل غواړم چې په دې نه کیږي چې فلانی خان فلانی مولا فلانی پارټي چونکې نه راپاسي نو زه څه وکم داسې نه ده مونږ به خپل خپل قبرونو ته ځو کنه ځو مونږ به خپل خپل اعمالو جواب دی یو کنه یو چې مونږ خپل قبرونو ته ځو د خپل اعمالو جواب دی یو نو فلانی مولا فلانی پارټي فلانی خان د وجنه مونږ خدای پاک نه بخي په کار دی چې مونږ ټول را پاسو ټول ملنګان را یوځې شو او د خپل راتلونکي نسلونو دا تقدیر بدل کو ډیره مننه چې